Sir, sir, ठीक कमला तवज्जो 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 दहरचा खपल तक के कलामी सुक अरे खबर सरदा डीर हुई कना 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 मुंग रोटे न द खोल ले कना नम द खोल ले कना कना हुई अस्त खल को तक के कलामी चिकम दी सुक हुई जो है जमुन कल की और तबलीग वाला अमीर सेव दी अच्छे बयान की दागत तक के कलाम दे ओ دا هغه تک کلام دی شب جمیل با زو ان الله برازی کو ان گش بکو ان سنت مطابق جون بتیرو ان دا هغه تک کلام دی دا کنسل دی اوس دار چا زما خان بابا سره انټرویو وکتا سو چاوری دی چاوری دی لیوا ما ته څنګه چل دی ما خان بابا ته وی هم خدار چا تک کلامی هغه یو سړی بچ کم دی ډیر وی ما ته توجه شتا چکم دی به ډیر وی چا ورته دا چکم دی مو وایا هغه ورته وی کو سوک می سر د تنی غس کی چکم دی واو بنړم د چکم دی نه چکم دی ک سوک می سر د تنی غس کی چکم دی او واو بنړم د چکم دی نه چکم دی او څه خبرې لګی دلته ډیر سپا سپا کو بالکل دا پوسټ کی تلر کو پټ تلر کو لری کو تی زکه تلر کو چې مسجد نه دی ها زدا واده پروگرام بار غواړم پوجره کې او نن به څه خلک وي وي سپيني سپيني مو آیا سپيني سپيني مو آیا ما موږ د سره اړو جون کونه دیو بندیان چې جون ته پریخي دي نعره تکبیر الله اکبر نعره تکبیر الله اکبر حسن جان شهید رحمت الله علی چې جون ته پریخو دو استاد العلماء استاد المجاهدين مولانا سميع الحق شهيد رحمت الله عليه چا جون د پری خو دو ډاکټر شیر علی شاه المدني چا جون د پری خو دو لوی لوی علماء ګورا ډاکټر عادل شهيد ورشا سمرو شهيد رحمت الله عليه چا جون بلوچستان کی مولانا حنیف شهيد رحمت الله عليه چا پری نه خو دو ته وک جون کوي زید سراړو جون کوم نه سپینی سپینی بوایم اگر یو وی سافٹویئر میں اپ ڈیٹ کر وایما وی وایما ما وی سافٹویئر چ اپ ڈیٹ کڑی ندی مولا دل د بنیاد نہ اپ ڈیٹ کڑی وی توجہ تو چ پیدا شوی آواز دی د پیشوکانو پشانتی اوہ اوہ دا چل دکاو تو چ پیدا شوی خیرنا ته چې پیدا شوې تا چغې والې اواز دی د پیشوګانو په شانتي دی مولا دله په یو غوږ کې اذان وکړ په بل غوږ کې درله اقامت وکړ په ابتدا کې مې دله سافټویئر اپډیټ کړی دی تا ته اذان مولا کړی دی اقامت درته مولا کړی دی اور کلمه درته مولا ویلې او